أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. Dear students, یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 22 او دا لیکچر نمبر 22 چې دی دا زموږ چې کوم نوی چپټر نمبر 6 دی د هغې دویم ماډیول دی د هغې دویم لیکچر دی. په دې کې به موږ انشاءالله د لینګویج حوالې سره خبره کوو، کمنټس او بیا ټریک چینجز ریسټریکټ ایډیټینګ دا کمانډز به انشاءالله موږ دلته په تفصیل سره وایو. په دې ننني لیکچر کې چې کوم د چپټر نمبر 6 دا دویم نمبر لیکچر دی او اورال دا زموږ لیکچر نمبر 22 دی. په دې پریویس لیکچر کې موږ سپیلینګ اینډ ګرامر، ریسرچ، ټریجر، ورډ کاونټ او د ټرانسلیټ پورې خبره کړې وه. اوس زموږ په دې ننني لیکچر کې زموږ اولنی کمانډ چې دی هغه دی لینګویج. د لینګویج کمانډ کار دا دی چې دی تاسو غواړئ چې یاره په کم لینګویج کې تاسو لیکل کول غواړئ. د دې دپاره زه تاسو ته دا یو خبره سجیسټ کوم. فار ایگزامپل تاسو اوس وایئ چې زه په اردو کې لیکل کول غواړم. دا یو ډېر اهم کلاس دی، یو اهم پریکټیکل دی او په دې پریکټیکل کې به تاسو د زده کړې مواقع ځکه زیاتې میلاو شي کوم چې نننی لیکچر دی چې تاسو ته به کله ناکله دا ضرورت راشي چې تاسو په وړ کې یئ او د وړ نه به تاسو دغه کول او تاسو په وړ کې به او د وړ کې به تاسو د اردو لیکل کول غواړئ. د اردو چې کله لیکل کول غواړئ د هغې دپاره به دلته موږ د لینګویج سلیکشن کوو. نو کله چې لینګویج سلیکټ کړو خو بیا به موږ سره په هغه لینګویج کې دی لیکل نه کوي. فار ایگزامپل اف آی وانټ ټو رایټ ان اردو، زه یم چې زه په اردو کې لیکل کول غواړم. دا انډیا اردو انډیا دا اردو سیمپل اردو، زه به سیمپل اردو دا سلیکټ کوم خو بیا هم زما سره لیکل په انګلیش کې کېږي. د دې مطلب دا دی چې دا کمانډ کار نه کوي. نه دا کمانډ کار کوي خو د دې دپاره به خپل سپورټینګ لینګویج سکرپټ پکار وي، د هغې دپاره به خپل لینګویج سمال سافټویر پکار وي. نو هغه مونږ انسټالو او د هغې دپاره زه داسې کوم دلته زه رالم د CRULP اردو فونیټیک کیبورډ ورته ویل کېږي. دا یو سافټویر دی، دا تاسو ځان سره نوټ کړئ چې زه تاسو ته دلته لیکم چې دا تاسو ځان نه وړوکی سافټویر دی، تقریبا چې 3-4 MB فایل دی. دا به تاسو ګوګل ته لاړ شئ او دا به ورکړئ CRULP اردو فونیټیک کیبورډ. دا به تاسو ډاونلوډ کړئ او هغه بیا انسټال کړئ. چې کله دا تاسو انسټال کړئ افټر انسټالیشن به بیا تاسو دې ځای ته راشئ نو دا به تاسو سره دغه لینګویج سیټینګ په دې کې راغلي. مطلب تاسو په انګلیش کې لیکل کول غواړئ او که په اردو کې لیکل کول غواړئ. زه اوس دا ما اردو ورجن ته کنورټ کوم. اوس په دې کې زه لیکم برایټ فیوچر انسټیټیوټ آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي بټخیله ملکند. تاسو کتله دا زما سره په اردو په انګلیش کې زه موجود وم او په انګلیش کې په MS وورډ کې ما دلته اردو لیکله. دا زموږ سره ډېر زیات ضرورت راځي. ډېر هلکان داسې چې هغه ته وویلی شي چې یاره ته په MS وورډ کې ته اردو لیکه. تاسو په افیسز کې به یئ او هلته به تاسو ته کله ناکله دا ضرورت راشي نو ما ته بیا دعا کوئ چې یو سر مونږ ته په خپل یو لیکچر دوران کې دا راته ښوولي. ځکه زه تاسو ته وایم چې هر یو لیکچر ضروري دی.
که تاسو د زړه نه کړله او زما دا یو لیکچر تاسو زما سره پیرل پریکټس کوئ نو انشاءالله ایٹ دی اینډ آف دی کورس تاسو به دونه کیپیبل یئ چې د هغې په وجه باندې به تاسو خپل آفس چې څونه بزنس دی هغه روټین دی هغه به تاسو رن کولی شئ. تاسو ته به انشاءالله ستاسو مشکلاتو سامنا نه راځي. نو ځکه دا CRULP اردو فونیټک کیبورډ چې دی دا به تاسو ګوګل لاړ شئ هغې کې به ورکئ دا به ډاونلوډ کړئ او انسټال به کړئ. وړوکې 2-3 MB فایل دی دا چې انسټال شي نو بیا به تاسو دې ځای ته راشئ. دا لینګویج ټوګلینګ دی یو لینګویج نه بل لینګویج ته مونږ په دې کې اورېدی شو. فار ایگزامپل زه اوس وایم زه په انګلیش کې لیکل کول غواړم نو اوس تاسو دلته کلیک کوئ انګلیش کې لیکل کېږي. بیا چې کله زه دلته کلیک کړم زه اردو ورژن ته اورېدل غواړم اوس په اردو کې لیکل کېږي. نو دا تاسو دې ځای نه سویچ اپ کولی شئ د یو لینګویج نه بل لینګویج تاسو سویچ کېدی شئ. نو دا کمانډ چې کوم مونږ وکړو دا د لینګویج حوالې سره مونږ دا وکړو. بیا په دې کې یو بل کمانډ دی سیټ پروفینګ لینګویج. دې کې یو کمانډ بدلې ډو ناٹ چیک سپیلنګ اینڈ ګرامر. دا چې کله آن کما سپیلنګ او ګرامر چې کله غلط لیکم نو دې نه پوینټ آوټ کوي. دا چې کله تاسو ته داسې مسله راغله دا به تاسو څنګه هینډل کوئ دې لپاره به دلته راشئ او بیا به سیټ پروفینګ لینګویج ورکئ دا به آف کوئ اوکې به یې کوئ. اوس چې زه کله د سپیلنګ اینډ ګرامر غلطي کوم دا نه دی آف شوی. تاسو کتله دلته اوس کوم چې سپیلنګ غلطي کېږي زموږ سره ریډ انډرلاین کېږي او وختي راسره نه انډرلاین کېدله نو دا ایرر چې دی موږ دې ځای نه آن کولی شو او آف کولی شو. دا زموږ سره لینګویج. دویم نمبر کمانډ چې دی هغه دی نیو کمنټ. نیو کمنټ دا کار کوي فار ایگزامپل زه لیکم احسن په دې باندې زه څه کمنټس لیکل کول غواړم دا به زه سلیکټ کړم نیو کمنټ احسن از ا ګوډ بوای. نو دا مونږ دلته دا کار داسې کېږي څنګه چې مونږ په انسرټ کې په ریفرنس کې مونږ فوټ نوټ او نوټ کړو خو فوټ نوټ په د پیج په اخر کې راتلو نوټ په چې دی هغه د لیکلو په اخر کې راتلو او کمنټ چې دی نو هغې ته هغه مخامخ راځي. دلته مو ولیکو BFIST. اوس په دې باندې څه کمنټس لیکم نیو کمنټ ته راغله دا مو ولیکو برایټ فیوچر انسټیټیوټ آف ساینس اینڈ ټیکنالوجي بټخیله ملکند. اوس چې په دې باندې کله ودرېږم نو دا به دلته دا شو کی چې دا کمنټس پې لیکلی شوي دي چې کله په دې باندې ودرېږم نو اوس په دې هغه کمنټ شو کی نو دې وجه باندې دا مونږ دغه شانتي سټپ بای سټپ دا کمنټس ورکولی شو. اوس زه نیکسټ کمنټ ته تلل غواړم نو د SN نه BFIST ته راغی پریویس ته تلل غواړم نو د BFIST نه SN ته راغی. اوس دا کمنټ زه ډیلیټ کول غواړم نو که دا مونږ نه کلیک کړي داسې دا کمنټ مونږ ډایرکټ په دې باندې کلیک کړي نو تاسو ګورئ دلته دا ډیلیټ کمانډ چې کوم دی دا آف راځي. دا به کله ان کېږي چې کله زه په دې باندې کلیک کړم او دا کلیک کړم دا ډیلیټ شو بیا مې په دې باندې کلیک کو دا مې کلیک کو دا دې سره آف شو. نو دا کار چې کوم مونږ وکړو دیټ از نون ایز کمنټ. دریم نمبر کمانډ کوم چې ډېر زیات اهم دی هغه دی ټریک چینجز. ټریک چینجز ټریک ویل کېږي تفتیش کرنا تھا د چا قدم پسې قدم ایښودل یا قدم پسې قدم تلل او کوم چینجز شوي دي هغه موږ ټریس آوټ کوو. مونږ فار ایگزامپل دا خبره کوو چې فار ایگزامپل زه لګیا یم دلته کار کوم د کمانډ زه د ایگزامپل سره ځکه الابریټ کوم چې دا تاسو ذهن ته په اسانه باندې کوشي او تاسو کمانډ چې دی تاسو داسې یاد شي چې د ایگزامپل سره نو هر کله چې ریکال شي هغه کمانډ تاسو څوک وایي نو تاسو به زر په هغې باندې پوه شئ او د هغې جواب به ورکولی شئ ځکه زه هر یو کمانډ چې دی هغه د ایگزامپل سره هغه ایکسپلین کوم. ټریک چینج کار دا دی چې زه فار ایگزامپل پاسم اوس ما کار وکړو زه یم چې زما په اپسنس کې دې کې څوک کار کوي نو چې دا ما ته ټریس آوټ شي چې
چا پکې څه لیکل کړي. فار ایگزامپل دا کمانډ ما دلته ټریک چینج آن کو. تاسو څه ګورئ چې دا لیکل او په دې برې لیکلو کې یو درې فرق دي، درې ډیفرنسز دي. یو خو دا چې دې ته ورټیکل لاین مخته شته، دې ته ورټیکل لاین نشته دی. بل ډیفرنس دا دی چې دا زموږ سره ریډ کلر کې دي، دا په بلیک کلر کې دي. کوم چې ټریک چینج کمانډز والا ټیکسټ دی نو هغې لاندې انډرلاین راغلی دی. کوم چې ټریک چینج نه بیفور دی نو هغې لاندې انډرلاین نه دی راغلی. نو دې وجه باندې دا اوس موږ ته پته ولګېدله چې دا لیکل چې دا چا زما په اپسنس کې کړي دي. که زه غواړم چې دا لیکل زما دې سره یو شانتي شي، یو ځای دې شي، نو په دې کې بیا دننه مونږ بل کمانډ کوو او هغې ته ویل کېږي ایکسپټ. چې مونږ دا چینجز ایکسپټ کول غواړو. ټو ایکسپټ دی changes done during the track changes دوران کې چې کوم چینج شوي دي هغه زه خپل لیکل سره یو ځای کول غواړم نو زه به ایکسپټ کلیک کوم. دلته ایکسپټ دلته به راشم ایکسپټ آل چینجز. تاسو وکتله چې څونه لیکل شوي وو نو هغه په خپله باندې د ریډ نه چې دی هغه بلیک ته واوړېدله. اوس فار ایگزامپل بیا مې یو کس لګیا دی او هغه مسلسل لیکل کوي او زه بیا راغلم دا مې وکتل چې یار دا لیکل خو زما د لیکلو نه بالکل آوټ دي، دا خو زما د سره سمخ نه خوري، دا زما د سره سیمیلریټي نه ساتي، دا اوس څه که دا ریجیکټ که. نو دلته یو کمانډ مونږ په ټریک چینج کې وکړو ایکسپټ او بل کمانډ پکې مونږ کوو هغه دی ریجیکټ. مونږ غواړو چې دا ریجیکټ که. اوس دې ته ضرورت نشته دی نو زه به راشم دا لیکل اوس شوي دي زه دا ریجیکټ کول غواړم. دلته به راشم ریجیکټ ته ریجیکټ آل چینجز. څومره چینجز شوي هغه ټول لرې شول، ختم شول. ټریک چینج کې دوباره آف کول غواړم دلته به کلیک کړم ټریک چینج اوس زموږ سره آف شو، اوس زموږ سره نارمل لیکل کوي. اوس 7 نمبر کمانډ په دې کې زموږ سره راځي ریسټریکټ ایډیټینګ. ریسټریکټ ویل کېږي پابندو ته او ایډیټینګ ویل کېږي چینجز ته. تاسو غواړئ چې یاره کم چینجز په دې ډاکومنټ باندې کار کېدی شي. چینجز دا دي چې په دې څوک بورډ اپلای کولی شي، اټالیک کولی شي، یا فونټ سایز ولا چینج کوي، یا فونټ کلر چینج کوي، یا فونټ سټایل چینج کوي. او تاسو غواړئ چې یاره نه په دې باندې پابندي ولګي دا چینجز پکې نه راځي. ریسټریکټ ایډیټینګ ته به راشئ. دلته به لیمټ فارمیټینګ ټو سلیکشن آف سټایلز، دلته به یس سټارټ انفورسینګ پروټیکشن ته دلته ما یو پاسورډ ورکړو فار ایگزامپل اسد، دلته بیا پاسورډ ورکړم اوکې. اوس تاسو وګورئ دا چې کله زه کلیک کما هوم ته رالم دلته نه بورډ کېږي، نه اټالیک کېږي، نه انډرلاین کېږي، هېڅ څه به هم نه کېږي. اگر چې دا نور لیکل پې کېږي خو ما ته به د نور لیکلو هم کم از کم پته لګي چې دا لیکل څه دي، ځکه چې دی اوس دې لیکلو نه چینج دغه نشي بدلولی، سټایل نشي بدلولی. دا ما ته پته ولګېدله چې دا لیکل چې دي دا چا کړي دي خو زما په غیر منطقي کړي دي. دا زه بیا ریموف کولی هم شم. دا ما ته د ټریک چینجز په شانتي آیډنټیفای هم شوله. که اوس زه په دې باندې دا ایډیټینګ سټاپ کول غواړم یس دا به سټاپ پروټیکشن کړم، بیا به پاسورډ ورکړم اوکې. اوس چې کله دوباره بیا ما ورکړو اوس تاسو ګورئ دلته رالم دلته فونټ سټایل هم بدلیږي، سایز هم بدلیږي، هر څه کار په دې باندې په اسانه باندې کېږي. نو دې کمانډ ته ویل کېږي ریسټریکټ ایډیټینګ. نو دا کار مونږه په دې باندې وکړو چې مونږه ایډیټینګ په دې باندې بندول غواړو نو دا مونږ په ریسټریکټ ایډیټینګ باندې وکړو او دې کمانډ ته د سیکیورټي د پرپس لپاره هم استعمالیږي، ځکه چې تا به ورته پاسورډ اپلای کړي، د پاسورډ اپلای کېدو سره به بیا دا فایده وشي چې هغې کې به بیا بل کس چینجز نشي کولی. امید لرم چې تاسو به دا چپټر هم زما سره پریکټیکلی 1 by 1 کمانډ بای کمانډ په تفصیل سره کتلی، تاسو به دې نه ډېر زیات زده کړه کړي. اوس ورکوي اجازه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.